په 2022م کال په فبرवरी میاشت کې د اوکراین د یړګل د اعلان پر مهال د روسیې ولسمشر ولادمیر پوتین نړۍ ته خبرداري ورکړ چې که غرب د روسیې د درولو حد څوکړي دا یو واقعي بصر به مخشي چې په خپل تاریخ کې نوی لیدلې د ستراتیژیکو مطالعه د نړیوال انستټیوت یو راپور وې د تاریخوالو د زیاتې دوه اندخني د دې لامل شبیږي غرب کیفته د وسلو په برابرولو کې ځان راځري خو د دوو کلونو په ترې دوسرہ د امریکای صحبورتی چرواکی د کل کوي چې روسي په اوکران کې تباندی درې سو زر نظامی پرسونل لاس ور کړی چې د جګړې مخکي موده کاوبون نوي سل نه پاوز کیږي او ډيري د غربي وسلو له وجې لمنځتل لیدي د راپور لیکوال ویلیام البرګ وايي روسو اوس په پخپلوشته قابلیتونو لګ ډډ مناده ځکه د اوکران په جګړه کې هر څل نه لاس ور کړيدي البرگزیا ٹی وی د دې ماناداده چې د مسکو لاند ورټنويشتون کې اټومي وسلی چې د غیر استراتیجی کو اټومي وسلو په نامه مشهور دي او د جګړې د ډګر لپاره تره شوي په زیاتې دونکو شکل د کرملن لپاره مهمه ګڼل کیږي روسیا لاند او منځنی ورټنويشتون کې له هواځښت توغیدونکو له زمکه څخه توغیدونکو او له سمندر څخه توغیدونکو میزایل لري چې د اټومي کوپره د لیکت او ورټيالري او کولشي ټول ناټو په خطر کې واچوي ناټو خپل د داسې قابلیتونو لکمول سره مخته چې وکولشي دروستي د ظرفیت سره ورټواله ولري راپور د جون په میاشتې د روسی شنون کې سرګي کاراگانوف هغه خبرې شوې سنه ته اشاره کوي چې نموړي د ناټو د مخنیوي په هدف د اوکرين پر یو ملاتړ یورپي هوا د اټومي تاکتیکی بریډ موناتړ کړیو پوتين

د راپور پر اساس روسيه په دي باور دي چې ناتو د هغوی د اټومي وسلو په وراندي د ځواب ویلو وړتیا نه لري او ځيتهوي د مهمه دي چې غرب له همدي وجغ خپل پاملرنه وکړي ناتو ویلي په اوکران کې به د روسيه لخوا هر ډول اټومي وسلو کاروب نه د جګړې نویت په بنیادي شکل بدل کړي او واقعي بولري سمیع الله جلال زاي د امریکا غاګ